او د فن رنگ شروع زمو سره شریک کی د شاد ارمان صاحب لاسونو چرچکه ورته وکي بسم الله الرحمن الرحیم الکان استاد ټول ډیره مننه چې دلته راغلی زمونږ اوریدو لپاره د تاج مدثر جهان ډیره مننه داسې مزیدار پروګرام را جوړ کړی دی واسیخ صاحب ډیره مننه چې دې پروګرام ته راغلی دی زب شیرونه و ما خبرې او بیا نور ملګری و کی چې ارسه کولی شم خو ستا په بدنامۍ یریږم مالا په خپلې بې وسۍ باندې ارمان ناشي درمانه کور کې چې زما د واده ذکر وشي زمونږ په چم کې یو جنۍ باندې پرې حال ناشي یو ملګری و دلته کې سعودي کې یو مسافر دی اکبر شاه نوم دی دلته راته اوس چا ووي هغه ته څه شعرونه ډالۍ که نو دغه شعرونه ورته ډالۍ کوم چې صحرا ته لاړم که غر ته لاړم اوس دا دې دلته وم چې چرته لاړم چا راله رانه کړې د زهرو ګولۍ اخیر مجبور شم سمندر ته لاړم دا ستا زړلو بټنه مې نه شوه ځکه د بلې دنیا سر ته لاړم او ما به په دې حال کې ونه پیژني ځکه د خپلې کوسي ورته لاړم درمانه کله چې دبل شو هغه کلي ته لاړم بیا ګودر ته لاړم او د جدایۍ ستونزه درنه ستونزه ده لالیه دا په یو ځل نه حل کیږي او د دې ساړه علاج ستا غېږه ده یار دا مسله په کمبل نه حل کیږي د جدایۍ ستونزه درنه ستونزه ده لالیه دا په یو ځل نه حل کیږي او د دې ساړه علاج ستا غېږه ده یار دا مسله په کمبل نه حل کیږي او تا ته به لفظونو کې غم څنګ بیانوي سړی تا پسې خپنه مړه تا پسې خمري سړی او تا پسې تا ته به لفظونو کې غم څنګ بیانوي سړی تا پسې خپنه مړه تا پسې خمري سړی تا پسې به تیر شي زایدان د ایمانونو نه تا پسې خو نیم مسکې سلام را ګرځوي سړی او تا پسې په غرونو کې مشکلې لارې سمانه تا پسې کشي پولي سرات به هم وهي سړی او ستا د نوم الزام به یار هم باید سپهر وي ستا نامه په لاس نه مړه لیکي په تندي سړی او بې له تانه یاره دا زموږ ژوندون به داسې وي هسې په تیاره کې لکه لاس چې تپوي سړی او تا پسې درمانه ثوابۍ په یو قدم کې ده تا پسې خو یار هندوستان نه هم راځي سړی ما نه د مات زړه تپوسونه کوي دا خلک څومره ګران سوالونه کوي او زه چې ادوار باندې خوړلې یم چا هغه پنځه وخته منځونه کوي زما د هر ارمان قاتل جنۍ ناسته د لاس باندې ګلونه کوي او دا په وعدو تړلي شوي خلک څنګه د بل سره ودونه کوي په نوم د بل وي خو مینې وظیفې هم نیسي په محبت کې خلک زن نیسي خپې هم نیسي هغه زما د زړه کعبه چې روانه کړې ده چا زه خبر شوی یم هغه سړی روژې هم نیسي د لګېدلي زړه پیوند خراب شو خدایا زمان خدا ژوند خراب شو او څنګه د خلکو سمزه نشته دی او که زمونږ د خولې خوند خراب شو ډېره مننه